السلام علیکم ګرانو کتونکو، زیم نوید احمد چوهان، تاسو ګورئ چوهان ټیک. ګرانو کتونکو، نن به په دې ویډیو کې موږ تاسو ته د پوسټر جوړولو طریقه ښیو چې پوسټر څنګه جوړیږي. تاسو کتلی شئ په دې ویډیو باندې چې ما دا پوسټر لګېدل دی. داسې پوسټر تاسو ډېر زیات په اسانۍ سره جوړولی شئ په اردو ډیزاینر ایپس باندې. دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ، انشاءالله تاسو ډېر په اسانۍ سره طریقه زده کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. تاسو به د خپل موبایل د پلی سټور نه اردو ډیزاینر نوم باندې یو ایپس دی، دا تاسو ډاونلوډ کړئ. کله چې تاسو دې ډاونلوډ کو نو بیا به تاسو دا کولو د کولناول نه بعد به تاسو بیا دې چلو کوئ. دلته دی لیکلی آنلاین ټمپلیټس، په دې باندې به کلیک وکړئ. ګرانو کتونکو، دا چې تاسو کله کولو کو تاسو به راکتلی شئ. که د اسلام دپاره تاسو پوسټ جوړوئ یا د یو کلاړي دپاره پوسټ جوړوئ یا د خپل ملک پاکستان دپاره جوړوئ، که د ایجوکیشن محکمې دپاره جوړوئ، چې کوم چیز باره کې تاسو جوړوئ نو باره یې لیکلي. دلته زه د الیکشن د پوسټ جوړوم، نو تاسو کتلی شئ چې دلته به تاسو راشئ، دلته الیکشن لیکلي. په دې الیکشن باندې به سمپل په دې الیکشن په هغه باندې به کلیک وکړئ. دا به تاسو ته لاندې پوسټر چې کوم دي دا به شو شي. کله چې په دې ما کلیک وکړو تاسو کتلی شئ چې دا ډېر ښه پوسټر دي، دا ما ته راکولو شي. مطلب زه اوس دا یو چې دی دا یو جوړول غواړم، په دې به زه کلیک وکړم. دې مې چې ما کلیک وکړو بیا به لاندې راشم، په دې ډاونلوډ ایډیټ باندې به کلیک وکړم. دا به داسې را ډاونلوډ شي. کله چې دا داسې را ډاونلوډ شي، په دې باندې دا تصویر د بل کس لګېدل دی. که تاسو چېرته دا غواړئ چې موږ دا تصویر په دې باندې خپل تصویر ولګولی، نو په اسانۍ سره تاسو په دې تصویر باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې تصویر باندې کلیک وکړو بیا لاندې راشئ، دلته یې لیکل دی ریپلیس، په دې ریپلیس باندې کلیک وکړئ. ستاسو ګیلري به راکولو شي. په دې کې تاسو یو تصویر خپل منتخب کړئ. مطلب ما دا تصویر چې دی دا راواغسته خپلې ګیلرۍ نه. دا تاسو کتلی شئ دلته دی ما داسې ولګوو. که تاسو ویل چې موږ د سایز وړوکی کړئ نو دې ځای تاسو سایز هم راوړوکی کولی شئ. ټیک ده، د دې دا سایز چې دی دا ما راوړوکی کړو. اوس تاسو وایئ چې په دې کې موږ دلته نور څه لیکل وکړئ، یا د بیډ دا تصویر چې دی دا بدل کړئ، یا خپل نوم ولیکئ، نو په دې نوم باندې کلیک وکړئ. بیا به لاندې راشئ، دا ایډیټ دی، په دې ایډیټ باندې به دوباره کلیک وکړئ. دلته تاسو چې څه نوم لیکل غواړئ هغه خپل نوم ولیکئ. ما دا نوم ولیکو، بیا به دلته راشئ، دا ایډیټ ټو پیپر باندې به کلیک وکړئ. دې ځای نه به دې سلیکټ کړئ. که تاسو دا وایئ چې موږ د دې دا سایز غټ کړئ، نو دلته به راشئ، په دې سایز باندې به کلیک وکړئ او دې به داسې لږ راغټ کړئ څومره تاسو دې راغټول غواړئ. بیا که په دې کې تاسو نور دا لیکل بدلول غواړئ، دا تاسو هم ښه په اسانۍ سره بدلول غواړئ. یوسي دا زه اوس بدلوم، نو بیا به راشئ لاندې به ایډیټ باندې به کلیک وکړئ. بیا به دلته راشئ، دا تاسو ولیکو، دلته اوس تاسو راشئ په دې باندې به کلیک وکړئ، په دې ایډیټ ټو پیپر باندې. په دې باندې چې تاسو کله کلیک وکړو دا تاسو کتلی شئ دی داسې راغی. اوس که تاسو دا غواړئ چې د دې موږ دا فونټ چې دی دا بدل کړئ، دا اوس دلته ما داسې ولیکو. که تاسو په دې کې نور بدلون غواړئ نو تاسو هم کولی شئ، که بیډ تصویر بدلوئ یا پکې بل څه کولی شئ. تاسو هر قسمه چیز چې دی تاسو په دې کې لګولی شئ، هغه ستاسو مرضي ده. که تاسو پکې نور لیکل غواړئ نو هغه هم ښه په اسانۍ سره تاسو لګولی شئ. امید ساتم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي. داسې نورو ویډیوګانو دپاره زموږ پیج چې دی دا فالو کړئ، کوم د یوټیوب چینل چې دی دا سبسکرایب کړئ. ستاسو به ډېره زیاته مهرباني وي.